الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه سيما الأربعة المتناسبة. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. الآية. وعن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة أشياء: إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. رواه مسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. د پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم د یو حدیث شریف ترجمه درته کوم. د حدیث شریف روایت مشهور صحابی ابو هریره رضی الله تعالی عنه هغه روایت کی چې پیغمبر علیه السلام وویل انسان چې مړ شي د یو خپل ټول اعمال سره پریشي. څه مطلب؟ د چې په ژوند کې کم عبادات کړي وه دی و هغه عبادات سره پریښوله، یعنی د هیڅ عبادت ثواب درته نه رسیږي. چپ له دروشیانو د دروشیانو ثواب دا و مړي ته پس د مرګه هم ور ملاو دی او ثواب یې ور روان دی تر قیامت پورې. هغه درې شیان څه دي؟ یو صدقه جاریه ده. صدقه جاریه پیژنئ؟ یو داسې عمل چې د هغه عمل نفع او ثواب تر قیامت پورې جاری. هغه څنګه وي؟ یو څو مثالونه درته وایم. یو مثال مسجد جوړول دي، دا صدقه جاریه ده. که دې مسجد جوړ کړي بیا د مرګ وروسته تا ته به د دې مسجد ثوابونه تر ملاو وي، تا ته به در روان وي. په دې مسجد کې چې هر څه کسان لمنځونه کوي عبادات کوي په ثواب تو سره شریک یې. نو دا مسجد جوړول دا صدقه جاریه ده و مړي ته د مرګ وروسته ثوابونه ملاو دي. یو او بل مثال مدرسه جوړول. که دې مدرسه جوړه کړله په مدرسه کې استادان و شاګردان و او تعلیم و تعلم شروع، شاگردان روزنه شروع، نو بیا به دی د مرګ وروسته د دغه مدرسې ثوابونه تا ته در روان وي. مدرسه هم صدقه جاریه ده چې علم پکې زده کېږي، قرآن پکې زده کېږي، د پیغمبر علیه السلام احادیث پکې زده کېږي، د مذهب احکام مسائل پکې زده کېږي. نو دا د دین دپاره یو مرکز سو. نو که څوک مدرسه جوړه کړي او نیت یې د الله عز وجل رضا وي او بیا دغه څوک وفات سي او په دې مدرسه کې د تعلیم و د تعلم طریقه هم جاری وي، دغه مدرسې جوړونکي چې دی دې ته به دا ثوابونه وررسېږي، تر قیامت به هم دا ثوابونه ور روان وي. دا بل مثال. او بل مثال یې پل جوړول دي. پر یو واله باندې پر یو رود باندې پل جوړ کړي. پل چې دې جوړ کړي پر دې پله باندې ربط و آمد د خلقو ضرورات د دې پله په سبب سره ادا کېږي، د خلقو ربط و آمد وي. نو دام صدقه جاریه ده، د دې ثوابونه به هم دغه مړي ته ور روان وي. او یا مثلا په دشت کې یو څا وکاږي، بیا هغه څا ته مسافرین راځي اوبه ځینې څښي، او یا پسونه راولي نور حیوانان راولي هغو ته اوبه ورکوي،
یا په دغه اوبو کالي پریوي یا غسلونه پکوي یا اودسونه یا چشي هره لار چې وي نو دغه څا چې چا وکښي دا هم صدقه جاریه ده. دغه سړی که مړ سي د مرګ وروسته به هم ثواب ورته میلاو وي. بل مثال د صدقې جاریه قرآن کریم راوړه په مسجد کې کښېږده. مسجد کې چې دې کښېښوئ زه راځم وظیفه یې کوم او بل راځي وظیفه یې کوي. هر څوک چې په د قرآن کریم کې وظیفه کوي ته په ثواب ورسره شریک یې. دا هم صدقه جاریه ده. دا هم صدقه جاریه ده چې یو لار جوړه که د یوه ځایه څه بل ځای ته لار نسته لار جوړه که د خلقو ربط و آمد پر شروع وي. دا هم صدقه جاریه ده. دا هم صدقه جاریه ده یو څوک کتاب جوړ کړي په کتاب کې دینی مسائل لیکلي وي د شریعت احکام پکښې لیکلي وي هغه بیا خلق یې ګوري بیا مطالعه کوي هغه مسائل بیا زده کوي بیا عملي کوي نو دغه د کتاب جوړ دغه تصنیف د یو کتاب جوړول دا هم په صدقه جاریه کې راځي. نو اول هغه شی چې ومړي ته ثواب رسیږي صدقه جاریه ده. دا یو. دوهم هغه علم چې ګټه پر اخیسته کېږي. پیغمبر علیه السلام څنګه الفاظ وایي او علم ينتفع به. علماء کرام په پوهېږي چې د علم سره د ينتفع به قید ولګاوي. هغه علم چې چا کړی وي چې ګټه پر اخیسته کېږي. څه مطلوب؟ یعنی شرعي علم وي د قرآن و د حدیث علم وي د مذهب علم وي. دا هغه علم دی چې ګټه پر اخیسته کېږي. اوس داسې علمونه هم شته چې د هغه علمو زده کړه هم حرام او بل چا ته ښوونه هم حرام. لکه زموږ د مذهب معتمد کتاب رد المحتار راوړي رمل و جعفر دا هم په نون دي علمونه دي. په پاکستان کې کتابونه دي علم رمل علم جعفر خپل کتابونه لري. نو زموږ د مذهب کتابونه وایي چې دا هغه علوم دي چې د دې زده کړه هم ناروا او بل چا ته ښوونه هم ناروا ده. نو دا شرعي علم نسو. دا هغه علم نسو چې ګټه پر واخیسته سي. یو هذا القیاس داغه شرعي علم که څوک حاصل کی عمل نه پکې. قرآن یې زده سو حدیث یې زده سو د مذهب مسائل یې زده سوله وم عمل یې نه دی پکړی. علم سو وهو داسې علم نسو ينتفع به چې ګټه دې پر واخیسته سي. دا علم هېڅ ګټه نه لري. هغه علم چې سړی حاصل کی او بیا خپل عمل په وکړي اصلي مقصود د علم سم عمل دی. نو عمل چې په خپل علم وسو دا نو هغه علم سو ينتفع به چې پر هغه ګټه واخیسته سوله. دوا هذا القیاس هغه علم چې څوک یې وکړي او بیا چاته بیانوي نه امر بالمعروف نهي عن المنکر دا وظیفه نه ادا کوي. عالم دی قرآن یې زده دی حدیث یې زده دی احکام یې زده دي د فقه شریفي اما حق نه درته وایي حق نه درته بیانوي. منکر په سترګو ویني څه نه درته وایي. منکر پېژنئ د شریعت خلاف ما خالف الشرع دا د شریعت چې خلاف وي دا منکر دی. معروف پېژنئ ما وافق الشرع چې د شریعت سره موافق وي. اوس د علماو وظیفه به څه وي؟ امر په معروف او منع د منکر سه دا به د علماو مسلک د علماو وظیفه ده. د هر چا وظیفه نه ده. هغه څوک چې علم لري په قرآن او حدیث پوهېږي هغه به امر بالمعروف نهي عن المنکر دا وظیفه ادا کوي. نو اوس که د چا سره علم وي امر بالمعروف نه کوي نهي عن المنکر نه کوي ناروا اعمال ناروا اقوال ناروا عقائد ټول ویني اما دی ساکت پاتې
هیڅ نه وایي، نه هغه منکر والا ته وایي چې ته خو په دا ناروا اخته یې. ولې؟ نه عام خلق خبروي چې دا پلانکی سړی په منکر و ناروا اخته دی، یا خبره غلطه ده، یا عمل غلط دی، یا عقیده غلطه ده. څوک نه په خبروي، چاته تبلیغ نه کوي و چاته بیان نه کوي. نو دا سړی که عالم دی علم یې پرنیستي شمار، داسې علم نسو ینتفع به چې ګټه دې پر واخیسته سي. پیغمبر علیه السلام چې د ینتفع به قید ویلی دی، دا نکته ده. هغه علم به چاته ګټه کوي، د هغه علم به ثوابونه و د مړي ته وررسیږي و دې عالم ته، چې هغه داسې عالم وي چې داسې علم یې کړی وي ینتفع به، چې ګټه پر اخیسته کېږي. اوس که موږ تاسې ښه ور وګورو، شیطان هم یو عالم و، علم یې کړی و، شیطان عالم و. اوس د شیطان سرانجام څه سو؟ الله عز وجل چې ملایکو ته وویل چې آدم علیه السلام ته سجده وکړي، دا فیصله را ورسېده، ټول ملایکې پر سجده سولې. بعضې روایتونه وایي 100 کاله پر سجده وې، بعضې وایي 1500 کاله شیطان سجده نه کول. نو الله عز وجل ورته وایي ولې دا سجده دې نه وکړل؟ ما امر درته وکړي، ما ول آدم علیه السلام ته سجده وکړه، تا ولې نه وکړل؟ دی لعین څه ورته وایي؟ انا خیر منه خلقتنی من نار وخلقته من طین. الله عز وجل ته دا لعین شیطان وایي وایي زه خو در آدم علیه السلام ښه یمه، زه در ده خیر یم، زه در ده افضل یم. ولې خو زه دې د اور څه پیدا کړی یم؟ آدم علیه السلام د خاورو د خټو څه، اور خو نو تر خاورې خوندور، زه پر آدم علیه السلام خوندور یم، زه څنګه سجده ورته وکم؟ ګوره علم یې کړی و، عمل یې نه په وکړي، تکبر یې وکړي، غرور یې وکړي. د الله عز وجل خبره یې نه وه په فکر کې، نه یې ومنل، د هغه خبرې څه منکر سو. د تکبر هغه نتیجه سول چې د ده ځای به ابدي دوزخ. تفاسیر لیکي وایي دا لعین ډېر خطا سو، دغه خبره چې ده وکړله چې زه در آدم علیه السلام خیر یم، هغه د خاورو څه پیدا سوی، زه د اور څه. نو تفاسیر لیکي وایي دا شیطان لعین ډېر خطا سو، بېعقل و. ولې؟ تاسې وګورئ د اور سر انجام څه دی؟ د اور څه څه شي جوړېږي؟ ایرې نه جوړېږي؟ واهو، یعنی اور چې دی بلکې آخري نتیجه یې څه شي ده؟ ایرې دي. د خاورو آخري نتیجه څه شي ده؟ انسان به ځینې پیدا کېږي. آدم علیه السلام د څه څه پیدا سو؟ د خاورو څه. د خاورو آخري نتیجه څه شي ده؟ درخته به راشنه کوي، میوې به وي. د خاورو آخري نتیجه څه شي ده؟ ګلان به راشنه کوي، درختې به راشنه کوي. اوس تاسې فیصله وکړئ، انسان او درخته دا به شوي که به ایرې شي؟ دی دونې بېعقل و. ول زه خو د اور څه پیدا سوی یم، اور خو نو تر خاورې خوندور. نو اور څنګه خوندور؟ د اور نتیجه به ایرې وي او د خاورې نتیجه به انسان و شجره وي، انسان و درخته. نو هر سړی پوهېږي چې انسان خو در ایرې افضله دی او درخته و ګلان دا تر ایرې افضله دي. دا د ده بېعقلي وه. تېره جمعه موږ خبره وکړله، هغه مسله مو تشریح کړله چې تعظیم د غیر الله شرک نه دی، د الله عز وجل ما سوا، د انبیاءو تعظیم، د اولیاءو تعظیم، د صلحاءو تعظیم، د کتابو تعظیم، دا شرک نه دی. هغه مسله موږ تفصیلي بیان کړله. نو هغه خبره اوس را په یاد سوله چې په دنیا کې په اول قدم کې چې د غیر الله د تعظیم سے انکار کړي هغه شیطان دی. نو الله عز وجل امر ورته وکړي چې ته سجده وکړه و آدم علیه السلام ته. دا خو به د آدم علیه السلام تعظیم وي،
الله عز وجل د تعظیم امر ورته وکړي چې ته د آدم علیه السلام تعظیم وکړه، تعظیم یې دغه دی سجده ورته وکړه. د انکار وکړي د تعظیم څه د غیر الله، د آدم علیه السلام تعظیم یې نه وکړي، د آدم علیه السلام د تعظیم څه منکر سو، نو اول هغه څوک چې د الله عز وجل سوا د نور شیانو د تعظیم څخه انکار کړي هغه شیطان دی. هغه کسان چې د مذهب د باندې دي هغه هم د شیطان پیروان دي. هغه کسان چې په مذهب کې برخه نه لري، د مذهب څخه وتلي دي، هغه هم وایي تعظیم د غیر الله موږ نه کوو، نه منو، هغه شرک دی. دا د چا وظیفه وه؟ د غیر الله د الله عز وجل ما سوا د نور امورو د تعظیم څخه انکار، دا د چا وظیفه وه؟ دا خو د شیطان مسلک. هغه کسان چې د مذهب د باندې دي هغه هم د شیطان مسلک اختیار کړی، د شیطان پر قدم روان، شیطان یې استاد دی شاګردان. شیطان هم وایي چې تعظیم د غیر الله نه کوو، دی هم نه کوي، دا د شیطان پیروان دي. نو مطلب می دا دی چې په صرف علم څوک نه خلاصیږي، تر څو چې په علم عمل نه وي. علم د شیطان سره هم نتیجه او سرانجام یې څه شي سو؟ ابدي دوزخ. دا چې په خپل علم عمل نه وکړي، نو په نفس علم سره نه خلاصیږي. شرعي علم به وي، هغه به هم داسې علم وي چې د به عمل په کړی وي، او امر بالمعروف نهی عن المنکر دا وظیفه به هم ادا کړی وي. دا نو هغه علم سو ينتفع به چې ګټه پر اخیسته کېږي. حضرت پیغمبر اسلام علیه الصلاة والسلام په یو حدیث مقدس کې څه فرمایي؟ ان من اشد الناس عذابا يوم القيامه عالم لم ينتفع بعلمه. د قیامت په ورځ چې شدید عذاب ورکول کیږي هغه عالم چې پر خپل علم یې ګټه نه یې اخیستې. څه مطلب؟ علم یې کړی، عمل یې نه یې پکړی. علم یې کړی، امر بالمعروف نهی عن المنکر وظیفه یې نه یې ادا کړې، دا نو هغه عالم لم ینتفع بعلمه، پر خپل علم یې ګټه نه واخیسته. نو په ورځ د قیامت چې سخترین عذاب ورکول کیږي و دغه عالم ته. نو دوم هغه شی چې پیغمبر علیه السلام یې بیان کوي چې و مړي ته بې ثواب رسیږي، هغه علم دی چې ګټه پرې اخیسته کیږي. هغه عالم، هغه استاذ، هغه فقیه چې د علم کړي، شرعي علم، عمل یې په کړي، امر بالمعروف نهی عن المنکر دا وظیفه ادا کړی وي، شاګردان یې روزلی وي، دغه عالم که وفات سي بیا د شاګردان بیا نورو شاګردانو ته سبقان وایي، هغه و نورو ته دا سلسله در قیامت جاری، دا ثوابونه بیا دغه مشر استاذ ته ور روان وي. دا دوا. دریم او ولد صالح يدعو له. هغه بچی چې مؤمن وي، صالح معنا مؤمن، هغه بچی چې مؤمن وي هغه خپل پلار ته دعا کوي، دا ثواب به مو روان وي. او ولد صالح يدعو له، هغه څوک چې وفات سي، اولاد یې پاتې سي، اولاد هم مؤمنین وي، نو دغه اولاد د اعمالو ثوابونه به دغه پلار ته ور روان وي. ګوري په حدیث شریف کې دا قید سته، يدعو له او ولد صالح يدعو له. هغه بچی چې مؤمن وي هغه پاتې سي، خپل پلار ته دعا کوي. دا دعا ضروري نه ده. څه مطلب؟ که یو سړی مړ سي، اولاد یې پاتې سي، مؤمنین اولاد، او دا اولاد دا پلار ته دعا نه کوي، بیا هم که دغه اولاد اعمال صالحه کوي، ثوابونه یې دا پلار ته ورسیږي. بل ځای مثال درته وایم، یو سړی دی درخت یې کښېښول، دا درخت میوهداره درخت ده، د انارو درخت ده، د توت درخت ده، د زردالو درخت ده. دا سړی مړ سو،
نو بیا یو څوک راځي دغه زردالو یا توت یا انار خوري نو خو ثواب یې دا مړي ته روان دي. که دغه سړی دا مړي ته دعا کوي که نه کوي؟ دعا نه ده ضرور. دغه سړی چې د درختې میوه یې وخوړله دغه ثواب هغه چا ته روان دی چې دا درخت یې ایښی ده. که دغه سړی بیا دعا ورته کوي هغه مړي ته کې نه کوي. نو هذا القیاس. که د چا اولاد پاته سي هغه مؤمن وي نو که دعا د پلار ته وکړي که نه وکړي دغه اولاد چې مؤمنین اولادونه دي دغه چې هر څه اعمال عبادات کوي ثوابونه یې د پلار ته ورسېږي. که دعا ورته کوي که نه ورته کوي. دا چې بیا په حدیث مقدس کې دا قید ولګېدي یدعو له چې دعا به ورته کوي دا په دې خاطر چې پر دعا یې باعث کړي. پیغمبر علیه السلام هر بچی دا پر دعا باعث کوي. د دعا د باعث کولو د پاره نو پیغمبر علیه السلام دا خبره وکړله چې او ولد صالح یدعو له هغه بچی مؤمن چې دا خپل پلار ته دعا کوي. مطلوب دا چې هر بچی باید دعا وکړي. هر بچی چې 5 وخت لمونځ کوي د لمانځه وروسته دعا کوي نو خپل پلار ته دعا کوي. پلار که ژوندی وي که مړ وي که ژوندی هم دعا ورته کوي. داسې دعا چې الله عز وجل دې د آفاتو څخه وساتي، الله عز وجل دې د بلیاتو و تکلیفو څخه وساتي. او که پلار وفات سي بیا به دعاوې ورته کوي الهي رحمتونه پر وکړه، الهي د مشکلاتو څخه خلاص کړه، الهي عفو ورته وکړه، الهي کې ګناهونه کړي و ور عفو یې کړه بیا به هغه دعاوي. نو دریم هغه شی چې و مړي ته ثواب رسیږي هغه مؤمن اولاد دي. نو دا د پیغمبر علیه السلام ویناس وله چې انسان مړ سي دی و ټول اعمال سره پرې سي. ټول اعمال چې د په ژوند کې کړي دي د هیڅ عمل ثواب دته نه رسیږي. چپله دا درو شیان صدقه جاریه تفصیل مې درته وکړي او هغه علم چې ګټه پر اخیسته کېږي او هغه صالح اولاد. نو موږ تاسې باید کوشش باید وکړو دا به هره یوه ذخیره یي. کوشش به د دې کوو چې صدقه جاریه پیدا کړو، یو مسجد جوړ کړو، یو مدرسه جوړه کړو، یو پل جوړ کړو، یو څا وکاږو. او د دې کوشش باید وکړو چې علم حاصل علم به حاصلوو، اولادونه مدرسو ته ورواچوي، زامن لمسیان ورېرونه ورونه مدرسو ته ورواچوي. مذهبي مدرسو ته هرې مدرسې ته نه. دا بچی چې مدرسې ته ورواچوي علم یې حاصل کړي دا به نو د دین دپاره یو څراغ وي، دا به د دین رهنما وي، دا به ستا په کور کې یو څراغ وي. دا علم ښه صفت دی. حلال و حرام په علم سره جلا کېږي، حق و باطل په علم سره جلا کېږي، خیر و شر په علم سره جلا کېږي. قرآن موږ ته دا شیان ګرده را جلا کړي دي. حق و باطل چا را وپېژندل؟ قرآن را وپېژندل. حلال و حرام چا سره را جلا کړه؟ قرآن را جلا کړه. علم ښه صفت دی. تر علم عظیم صفت د مځکې پر مخ نشته. ټول عبادات چې په دنیا کې دي هغه در علم پورې موقوف دي. تاسې ګورئ که یو څوک جهاد کوي مجاهد چې علم نه لري جهاد کولی شي؟ یا مجاهد که جهاد کوي د ده سره به علم یي، هغه د جهاد متعلق ضروري علم دا به د ده سره وي. او که د ده سره علم نه وي د ده دپاره جهاد نشته، جهاد نشي کولی. ولې خو علم د ده سره نشته. هذا القیاس که یو څوک لمونځ کوي دا د لمانځه یو څه ضروري علم باید د ده سره وي. په کم شي لمونځ فاسدېږي، په کم شي مکروه کېږي، که مستحب پاته سو لمونځ څنګه دی، که واجب پاته سو لمونځ څنګه دی، که فرض پاته سو لمونځ څنګه دی.
روژه علی هذا القیاس د روژې دپاره علم ضروري که حج تکلیه د حج دپاره هغه ضروري مسائل چې حج تعلق پرې لري هغه علم ضرور ټول عبادات چې په دنیا کې دي هغه در علم پورې موقوف دي نو علم ضروری دی علم به حاصلوي او داسې به نه وایاست چې څوک وایي چې زه نو د ډېر سن د ډېر عمر یم نو زما سره به علم مناسب نه وي زه خو داسې نه وایم چې نو ته ورسه تدریس شروع که ستاسو به مدرس عالم جوړیږي هغه د دین ضروري مسائل دا باید زده کې هغه که کشر یې که مشر یې که ځوان یې که سپین ږیری یې د دین ضروري مسائل چې عبادات تعلق پرې لري دا باید زده شي نو علم ښه صفت دی په دنیا کې در علم ښه صفت نشته علم به حاصلوو بچان به مدرسو ته وراچوو الحمدلله اوس عصر کې که د یوه طرفه څه فتنې ډېرې د بله طرفه څه علمي سلسله هم پر مخ روانه ده دا مدرسې دي دا قاریان دي دا حافظان دي دا مولیان دي دا فاضلان دي پخوا ستاسو په یاد په ولسوالۍ کې به یو قاري و په بسته ولسوالۍ کې یا به په ولسوالۍ کې یو حافظ د قرآن و یا به په ولسوالۍ کې یو عالم و اوس تاسې ورسئ دغه کلو ته په هر کلي کې قاري سته حافظ سته عالم سته علمي سلسله پر مخ ولاړه البت د عمل د لارې به کمزوري وي د عمل د لارې او علمي سلسله پر مخ ولاړه یعنی مقدار د علم ډیر سو خو کیف یې کم دی کم یې ډیر دی کیف یې لږ دی څه مطلوب یعنی علما خو ډیر شوله خو په هغه اندازه علما چې سابقه علما و په هغه اندازه علما نشته هغه علما و پیشینه علما چې هغو کم کتابونه جوړ کړي دي موږ یې ویلی نشو هغه داسې علما و یو عالم چې به و هغه به ممتاز عالم و په قرآن په حدیث په فقه په مذهب به خبر و اوس علما که ډیر دي خو په هغه اندازه امتیاز د علماو نشته لکه سابقه علما د هغو سره تقوا هم ورسره وه تقوا یې یو صفت و علم یې بل صفت و خو بیا هم الحمدلله دغه لږ علم چې حاصل سي هم چې عمل په وشي که د قرات سلسله یې که د حفظ سلسله یې که د علم سلسله یې نو مدرسې ډیرې دي بس بچان مدرسو ته ورواچوئ هغه مذهبي مدرسو ته حافظان ځینې جوړ کړي قاریان ځینې جوړ کړي علما ځینې جوړ کړي دا به د دین څراغان وي والسلام علیکم ورحمة